ده ها كوت برجع أفغانستان بس بس شام بس جانج بس قال لازم وقل كيسك وقل يافسك كيسك جامعة كيسك ويل ده تمام بس نير كده يوقل جا وقل بن ما ده كابلا فت تمام يا أدم بتبقى مين وتو قز ياشي كمان یول سورازی او پنځه پنځه سورازی کې چې موږ د تهران نه رکټ کړې تر اوسه نه کور نه حواله نه بل نه حواله نه داسې کسان شته هم دا اوس دلته دوه میاشتې دوه نیم میاشتې کېږي همدا همدې تاتوان کې پروت دي وان نه دلته د همدې نه اوبه لري نه ډوډۍ لري نه بل لري نه بل لري